تم با آی های لوان آی کده زد پا خیر که واک غر که پار که خب و ده تو پا نوم سکورای ما ورکشا دل آلته ما دوات اشپی سبو کارونا و نندون چیر سه یجاغ وکا ده بلتون تور ترجمای می در خفرینه آی های د مایان ژوند پروري پیخا وری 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 د سابیدا ناری بودینا واخا چې ملنګون په تیزه ولی ورته بلوشه د بخمال بلش دی او مینې د داس په مو وکړل د خدای سالوم ته په کوتب ویلوړا و ما وای او نه د پردای کړه نه د خپل کړه تشته امزوري ته به کادر کړم او چې یو رانا ده نکا ولا ویل د والی د پکلی په کومینا په تو رنگ کلیا بوتشي په مو رنگ وی د خپل سلی د والی نه او دا تور ټکرای مې نکا پانشا په تر لشن وو سندرټ تر وتا یو د مرور جلکه سکتو چې د بسره سترګې غړي روډا کوي نه او د سار پستنه یې زړه نشي جنکې د سار ټکری په ناک شګر کوي په تورې غریک شه د زونو ورکا د ګوسته ژاغو مې څوک تېر اسه داسې په پټ مخ ما تېرېژا د سپینې خولې ملانګ د مري پور پرې کوي نه او د مو د زړه ساتر د مو تخو چې په لیار مو ته مو ته تلې میان دې کړم د بیلتونه تورې تیارې دي د یورې نقشې ته د یژې بلاوم زونو مې په تورې به یو وار په تو مونه کړل د سترې ګولې لګې نه د ژوب له ټاس ته لړې وکړې زه د شاعر کړه ته مې هېڅ نه شو څنګه وړې سلګې مې وکړې څنګه وړه وړه د وخندل ما یې او تر نیمه شپې پرې رو نغلې موه ملال سترګې سرې نیولې دي نه او د غریبې زور د زغم نه دی ډېرې سربې وړکې ورپرې شول وطن او د غنم رنګ د دانو وکو که یې د خدای په نوم غنم شندلې وینه او د شګې غره په سر شپون ګیا نرای نرای دروای وایې غار کا دکړم